چ کوم باب تیر شو نو هغه کې د قیامت علامې وي او دلته د قیامت نو وړاندې چې کوم علامې دې د هغه ذکر ده او ذکر د دجال له نو معنا مې دا شي چې باب دې په بیان ده انا علامو او نخ کې چې د قیامت نو مخ کې بظاهرهږي او ذکر وبوګه د دجالم په دین باپ کې کیږي په دین باپ کې مده قیامت علامې وي خود دوک اسمع علامې یو ارادي چې د قیامت نوړان دي کوم علامې د قیامت تلکدا زمانہ زمونږ دا یاد رسول سلام ټول ته مت زمانہ چې د نوم د قیامت علامې ده روستو باندې بلې مت نارضي پدې امت باندې وا قیامت راځي دا ما لا مشوا نور عالمي په حديثو کې ذکر شوی دی اغه اوم دی لکره وګد حدیث ته حضرت علي رضی الله عنه او راهم شي ان شاء الله غالبهم په دې کتاب کې مشتا پای پا کې دیار لس عالمي دی اغه عالمي لکه غاني بجاني با ايميشي جمعه ټونو کې مشهور وي او سه بو زيند جمعه ټونو به په اعمالو بنا به دي مور بچ دې نو د لوردا سي وګرځي لکا وينزا او لوربه مولا جايشي يو بنده به د خپل پلارنا فرمان نه کيو دوستانو خیال ما ساتي دا عالمي لكباز شته او شورو دي د دې کې چې کمه عالمي ذکر کړي کې نو دا غينا مراد بالکل اغد قرب قیامت ولعالمي دي چې کمه قرب قیامت کې او په د قیامت نوران دي بالکل متصل کې مي عالميږي ذکر بوي بېلکل قریب علامه چوي او په مخکنیبام کې اری کې وری علامه وي یو اتراد راضی پدی کتاب کې د امام دو صاحب د مشکات شریف باندې غندات شي امام مهدی کو ذکر مخک شوه وي ذکر چهو محمدی صلی الله علیه وسلم نوړاندوی او دلته لی صلی الله علیه وسلم ذکر راضي نو دا غي جوابدار چې امام حضرت مهدي ذکر پر مخکینو احادیث او کې ذکر تیر شوه دی اوس په دې کې هغه فتنه ذکر کیږي هغه فتنه چې د امام مهدی له ظاهرې دونه مخکي واقع کیږي او چې کله یاندره ته مهدی راښینه بیا به دا فتنه او دا حالات هغه فتنی به ختم شي او حالات به بدل شي نو د دې واجب دی باک لا ذکرونه شه پدې کې بدلسو نو خو دا علامه ذکر کېږي په دې حدیث کې او موعللم دې کتاب چې دا غدلت نکل کړې دي الفصل الاول فسلی اوله او دا, دا حضرت حذیفه بن اسید غفاری ده بعضی علما دتا اسید و اسن او اسید چونکه د اسد تصویر ده عمره مشهور ده کوم اسید چې بل له اغه اسید بن حذیفره او دا اسید خپل صحابینه ده دا حذیفه سپ صحابیده او د دې ولې ورسره فارې لیکل ده چو ملح حذیفهمشته غسله حذیف بن یمان او هغه رضی الله عنهما دواړه صحابه د پلا روزه او دلته اوسید چې د نو دا د دې صحابي پلار ده او غفاری بن غفار کبیله ده څنګه چې ابو ذر غفاری ده نو دا سه حذیفه بن اوسید غفاری ده او باندې دا یو کې چې دا کم د صحابي نوم سره د قبيلې نوم خامه هراغسته نو هغه د بلتون د فارې راغسته چې د بل نوم نه د دي فرق راشي لکه حذيفه بن امان نو چا به وی چې دا به حذيفوي آره حذيفوي لکه مثال څنګه ده په حديثو کې راضي چې عبد الله ابن مسعود او يوده ابو مسعود نو پدې کې باندې خطا شیکل کله عبد الله ابن مسعود په ابن مسعود او ابو مسعود یو شان وي نو اغه سره फरक را واستنه راویان ابو مسعود انصاری ابو مسعود انصاری نو بیا پاتو لګیچد اغه عبد الله بن مسعود نه ویلی عبد الله بن مسعود انصاریو کو مهاجرو مهاجرو عبد الله بن مسعود مهاجرو ال مکی مان زم ابو مسعود انصاری دا جدا ده ا کو نیت کوم پرکشه اغه ابن مسعود دا ابو مسعود ده ایا بلخه <سؤال> دا ا موږ سنتاله مانو توا ما غدا شي عبد الله <سؤال> کلسر عبد الله راشي لکه مصند امام اعظم رحمت الله <سؤال> علیه کی ډیر دي نوو کتابونو کې سر عبد الله راشي نو عبد الله بن عمره نشمیرلې دي ډیر زیات صحابه کرام دي غالبا شمان اوسیر دي ما جمکړو پټ مختلفونو مون خو دوسه او ترسي یاد دینه بس کمو زیات یو صدیقې غلطې خو دوم را ده چې عبد الله سره کلا اسرا نشي نو مراد وی عبد الله ابن مسعود وجه سره بل چې عبد الله راځي نو بدخل سره عبد الله ابن عباس عبد الله ابن عمر عبد الله بن عمر, عمر بن العاص وجه دوی مسدا د دې ټول پلاران چې دینه غم صحابه کرام دي عبد الله ابن مسعود پلار صحابینو په پوښتنه نوอัล دګه مله عبدالله فرق په زیر راول چې صرف عبدالله راشمہ فټول کتابونو کې طالبان ته معلومه تاسو وګوره دغه مسر عبدالله چې وین عبدالله ابن مسعود به وي او الله شان راویان خو ځان له لوی خلق نه نو هغه بدکه ده چې صرف عبدالله لیکلانه عبدالله اوس که چیرې د عبدالله ابن مسعود او د نور عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما دا غیر فرق نه کېږي بیا بیا نه کېدا بیا عبدالله نو ځکه نه راته چل ته پته نه لګي بیا حوسیف بن یوسیف ریفاری ناغه روایت ده قال اطلع النبی صلی الله علیه وسلم احکارش نبی علیہ الصلوۃ والسلام علينا پمن باندې لکه مونږ وایو کنه مونږ نه سوچ غیر احکارش مون اوم دښانو نا نه مینو پښتو دا معنا بالکل صحیح را دي مونږ پلان کې دي غیر احکارش یعنی راغل او دا ادب الفاظ کوم راتلشي لکه باندې هم اکینه چې تشریف راوړل ما دل فانتاسی کومه په معنا پويګو کنه پويګو هووه وې کوم پويګو بیا موږ په پويګو نه نو تشریف په پته نه پوي جا تشریف ستوي تشریف خدای عزت لفظ دې بس چې عزت اثر را لای تاسو خپل عزت اغه احترام اغه هستي اغه دلت کې راوست او رااله دلت کې کېنی تشریف نو مراد سربې دا نه لچ کې نه ستوتوي نشي ته دیو چې سکرتريانو تديره ګرانويچ دیکل علماء تواس کین نه چيرا استادو دستر بندا له پاسه نوې پاسه دلم دا سي بي ا دبل فدراټ تر تشریف هم نشي ولږه دا نه ستوتوي نویتاسو لټکلب درخاو نویتاسو لګنوبیا ودری گئی نو په لکه باسوای چودری گئی نو تشریف غوری نو دی باندېم کې لښي چې تاسو اوس پاسه ای لګ او دس دس دا سد سر باندې وکي دا خو سدورا لا خبرانل سو خمیر منګ دا سیکڑے چې بس روان خبرې دي دی. اورین زیاته په تکلف سره کو کمر دبکینچوی تا کلوفی هغه چې د چا ادب کېږي نو هغه ته تکلیف رسی له دیوجه له دی ښه ال ساتل په کار دي چې ادب سکے ده ادب ته قتل په کار دي چې مال سکول په کار دي ادب ست ویل شي د یو بنده د شنو نه احترام کول او اغلا راحت ورکول پوه شي ادب مونږه بسیر په سرګه کولو پورته کولو تووینه پای دی نسیو باندې چې عالم ته په ځډ کې دی احترام وی د لا هغه سړی نه خلچه پاسه لوغه ته بنیتره پاسه دې ووجه نه چیرې پاسم ورته بیا خلکو چې ټوله پانسې پوښه کنده پانسم چې پهړه کې ادم د لا ډیر اده کلا چې کل کل او بنیت وی دا لا هغه سړی نه د خنشي کې د څوک چلاس کول نه کې او په دړکه یادوي او جواز تر هدا پورې دواله صحیح دی کله کوم کې لاساو زړه کې مينه ویني دا هډه را خلا او ضروری نه ده چې خامہ خاني لاس کول حذیفه بنو سې او ریفاری فرمایي چې اوزل نبی عليه السلام اګه په موږ باندې کاره شو او نحنو نتذکر او موږ ځا خپل کې لګیاو مذاكره مقوله هم مذاكره بیا دماناندار به پارا بکره و نحن نتذاكر هم خپل کیس خبرې کولې هم سخبرې مو کوریم اپ وختو کنه دې لپاره یو ډېر خټه ګرادي چې یو کیس خبرې کې نداغې ته تکرار ویل شي دغار ته بیان ویل شي دغه خبرې ویل شي خو چې ګان کسان یو بل سره خبرې کې یو کې بل خبرې یو کې نو موږ ورته پښتو کې خبره یا ترې کوي خبره یا ترې جب شپ باندې بینه محموله جب شپ کی خو زمونږ عام طور سره هغه جب شپ ته اوچ په زول لګي او موږ نتذاکر او موږ فلمه خبره یا ترې کوله له صحابه حمری بسوي له صحابه حمری با د نبی عليه السلام موطالکوي د صحابهو خبري برسلاوي او صحابهي کلابدا مخکینو انبیا عليهم السلام خبري د صحابهو خبري بده مخکینو امتونو خبر خبري د صحابهو خبري بده نور انبیا او سر بازی صفات بیانولو لکه دي کټونو کې حدیث ته نو ځکه اشاره ورته کوم نور تفصيل کې نه دم لکه صحابه وي وي موسی عليه السلام کلیم الله ابراهیم عليه السلام خلیل الله عیسی عليه السلام روح الله نبی علیہ السلام فرمائل بالکل دک شاند خو انا حبیب الله ذکر حبیب الله طالبان چکیني دو استادانو خبرې کئ د شبکو نو خبرې کئ دو استادانو دو استادانو خبرې کئ د مشایخو خبرې کئ دا خبرې تجسس وی خبرې کئ چې ورګه داسا څنګه وی دا پکه روان جنہ اسی زاخیرینو سالکین خانکا کې جنازه د تسوف خبرې گئی د آداب خبرې گئی د لایم شایخو خبرې گئی کله کله د کرامات خبريو کې کله د استقامت خبريو کې اغي خبر سر د دې زړه خوشاله شو داوا کې منګه شکر د دې سلسله کې خود دې کې باندې خیال ساتل شي چرتنداسي ونشي که د خپل او ازراتو په صفت سره د نورو هزاراتو ه تکرانشي انو هغه کې داله دا جنور د دا مونږ سرتا جونندي د مونږ فخر دی خود خپل شیوه خود باندې همغه خا د غي مناقب بیانای یوزل <laughs> مان دعا التمانه راکه چ کولانو اغم یاد د تک خبر ال تشويو نو زالغه دعا کی دا الفاظ و سمنس کی به بندنه کل کل کنو شي و الى ارواح ابائنا و امهاتنا درمه و د دینه مخ کی چې لطولو سنسلو خصوصا سلسلة العالية النقشبندية سلسلة القادرية وسلسلة العالية النقشبندية دامي وي نو أغدا اللهم أوصل وبلغ ثواب جميع ما قرأنا ونور جميع ما تلونا بعد القبول عنا هدية واصلة منا إلى سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى إخوانه من النبيين عليهم السلام وإلى آل كل وصحب كل رضي الله تعالى عنهم أجمعين وإلى أرواح أئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين والمحققين وإمة صوفية المحققين آه. أصدرت طول السلسلة في كرالل كم سمر سلسلين دي. نغې دوه ساهیمانو ارواخ ته دا مونږه هدیه کو سوفیومت الله علیه خصوصا چې زه ما وې یو ظلمنی دی ولیدو حضرت کملګہ محترم رحمت الله علینا اور یې دلې دعا او بیا مونږه با بار بار اور یې د نو یادشف یو یو چې ترې غالبا په چشت په چشتیا نه یاده ما دا ستادو و جنیدو چې زړه کې لیدل د دې چې دا ولي یادان کړو اوس دې کې دې ما ایسا کار نه ناګر دې لې ځای غره چې ما دلته وې ان دوه کې نو اورېدل چټونو سلسلو صاحبانو ته مو دوه وره نودار ته وایې چې په دې کې د ټول صاحبان رانل نودندو په خصوصا کې داړو نو دا ما خصوصا خو چې زه نه وام نو دا خو تدلیس کې راځي چې زخپل حضرات پټاوم نو خو تدلیس کې راځي او مولان لاسکا حدیث وکراشی او کو په تصوف وکراشی نو دا جرمه دا ګناي کبیره درازي چې بندا سو پټای ادوې ما خبره مونږه تلګو د حضرت مولانا با مولانا عبدالفور باسي رحمت الله علی مولانا عبدالحق سیبود مولانا لطف الله ابن منو بدابا حضرت غسطل دا غې درې وه حضرت سرا تعلق د بیاتم او غیټ اختلافات ورکړو یو possibilities بلنا بیا بیاتو کړه مو خلافت مو ملاو خو بیا بهم کو نو بیا چې اغهبینو مونږایمو ما ورسره خپل ځان نو الهار وا حضرت شیخین خود بیا یو خو چې مونږ تل دروازو حضرت نا غفرا غل بیا الحمدلله د باندې خوشاله شم چې دغه الفاظ ظهور شي سیدی په مګل اس کې زګل اناست نو دوا به کول نو دا مرفاظ با غيم دوه دوارو بارا کې وی هوا زرات شیخین خو یک جان دو قالب نو یک جان دو قالب هغه نو د شوتې یو والی سوکنیه دی او هغه یوازینی شیا دی درشه دوارو باندې یادای نو ما ګور چماوي خصوصا ال ارواح حضرات الشيخين و ال ارواح حضرات الشيخين نپم باندې خدعو موهو خپل نو سلسله ملګری یا وتراس کولی چې را سره د درې حضرات دي تن راوا غسل دوازده حضرات او د دې استادانو نومونه دي په ګوانه غسل فخاصه مقوبه نذاغم واخلم فقال ما تذكرون النبي عليه الصلاه والسلام فرمای الفس

مغه خبره کوله د قیامت مغه مذاکره کوله د قیامت د قیامت باره کې منګا څه خبره کوله نو نبی اسلام دا تاسو نو کې څه خبره مې کوله هو نبی اسلام فرماله قال انها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 10 آیات نم قیامت انها ذا دغه تر راځي د قیامت دا انها لن تقوم دا قیامت او 3 نن کيږي حتی تر دې پوري تر او قبلها 10 ايات تر او پوري چ تاسو او وی نه لسنخي چې لسنخي مونږ ولي دي لن قیامت در باندې ناراضه الله لسن غټه غټي نه کي ما داتي نه کي لستې په قربي قیامت کې تاسو وی نه علم قیامت دا غي نه ناراضه یعنی معلومه شو کچري نه نه کي وی او لسمه نخنوی راغلی قیامت باندې کاي به او دیګه به خلکو سودا لري لکه پرون ما تاسو ته وی چې کله وای دا اعلیمی لګه چې مونږ ته معلوم دي لوشي خدا عالمي دي کنه نو څنګه عالمي نه و نو بیا خو سبا مو هو امکان کې دشه سبا امکان کې دشه داږي د قیامت نه نه ما سم قیامت وی چرمندم چې دا مې یو قیامت په ما سپارمه نه رانه هغه لختم شو خبردارو تردی پوری چوي وینیتاسو لس نخي نبکای می کې قیامت تردی پوری چوي وینیتاسو دا غي نوړاندې لس نخي فذكرت دخانه فالذكرک نبی اسلام په رکی یو لږه لږه براشي لږه براشي هغه لږه مخه راشي د امر راتو د سنخه کې یو علامه غینه یو چې دغه لږې ده د ویډیر غټ لږې وی لوی لږې مې د مشرق نه مغرب ترپتا راځي سورباي مشرک دی پهلا د نور خاتنه مې روان شي او داسې په خپل باندې براشي زمون کمله مغرب ده مونور تکمله مو مغرب مو ورنارده چې دنه مغرب چې دن د قبل نه ويخه مدینه منوره کې نه ده مدینه مو نواوره کې شمال او جنوب دی شمال او جنوب نو موږ به کملي طرف ته و احلو د نور خاتنه براشی او کملي ته ورشي د دا مشرق داله او مغرب داله دې طرف نه به لوګي راشي نو دا ټول په ضابا لوګي شي خبر ده نه چې سره په سوابه په سمزارا دالت کې مو موسم څنګه ده نن دلته مو موسم څنګه ده نه دا عام لوګي وی ټوله دنیا و راشد مشرق نه تر مغربا پورې مطلب څه ټوله فضا به یونی سي دا م صورت دی علماء و دا سلوی خردي بدالوږي خلک به سم پریشان وي په دې څپلوږي به وي فرق م څه وی مسلمانان باندې سره زوکاموي بيماران مشينه زلا زوکام مافيرشي ا زوکام ونزله د ټول نه معمولي بيماري ده ها ها ټول نه معمولي بيمار زګو په اداري په دغه غټه بيماري نه رازي او کافرانه منافقانه په ټول به هوشش به هوشه بش نه به ایمان پتاقات باندې داغينه ارشانم متاثر کیږي څنګه چې منافقان او کافران کیږي ان دوام چنا زوکام به زګر راځي کنن جسم لوګی سرا اترو شرازي لوګی سرا راځي نو پندای به اترو شول کی زوکام به راشي او لګداسي طبيت باندې به بوج راشي چې ردا وجود مې داسې خراب ده او غیب به وشه پراتي منافقان ادب اسی دغه फरक په ما بين د منافقانو کافرانو او په ما بين د مسلمانانو کې وی الله دې موږ دغه به هوښی نو ساتي بس نه یم ټون به هوښی شي نو چې به هوښی نو پاتمه لګي او بلبسي دغه د فارق د امتیاز وی د سره مر وی د فارق د امتیاز اشه به د چا سپاتل لګي چې نه مسلمان او ک منافق خو چې به هوښی نو به شکه وای د لمن منافق نه یا کافر دی و نور به سنو بل خمره دایمه پراتی دایمه بهوش شېوی د ډېر زیات غم نوی او د نور ما صرف خپای وي بچې یا الله صبر اسره کیږي نو دایمهه پرشاني جوړاوي دا او غیبان به با انتهای ډېر وي بهوش راشي وېدا چې ماشینا منافقانو کافرانو بګې چه هوش او حواس بیکار پرې ګاډي وړي بوي او څو څورانه په بعد با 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 خلکو باندې منافقانو باندې او کانفيرانو باندې په با غیبه باندې لري مفاهه با او نشي روغ باندې نشي جوړ باندې قرآن مجید کې د یو لوګین ذکر الله تعالی کړی د فرتکه بيوم تتي السماء بدخان مبين اغه نه بعض علماء مفسرین وايي چې دا لغته مراد, مراد ده هغومونه اغه هم مراد هغه لغته چې په مکه موزه مکه نبی عليه الصلاه والسلام هغه تب دعویو کړل چې الله د هغې ټولې ټولې سخته بد ورځ راغستله او دوی سرکښ شو اسلام دشمن شو حد نه واوریدل په دای باندې دی آرشن او وکاله که تراولې څنګه چې دی یوسف علی السلام په زمانه کې په مصر باندې راوست بس په دای باندې راغې بیا په دیسکول تفسیر کې د دا ارشوی دامه دای په بیا شرمنه خوړلې او جسمي مونډ له غبي خوړل ډېر خراب شو ومدا واکیاله الله تعالی په لمر کوبان دي صح که اتروستو دغه وخت کې د تاسې څلوګې اون ته خارشه په فیزان کې نو دای چې هغه لږې ولې د بس دا خو جوړ پموندې څه د خیر خبر راغ او دا چې تور والے ورته مخ مخه تاکېدو نو دا اګهین مراد اکلوګې دي قران مجید ایتنه موکلوګې مراد دي دا لوګې جدا دي لوګې مراشي نخکاره بشي د لوګې د مشرق نه به مغرب ته ورشي ود دجال او یو نه خسله دخان په سي دجال براشی. دجال مراشي دجال چې نن نه د طالبانو له ما خو پې پوېږي طالبان پې پوېږي دجال د دجل نه ده دجل پاره یې پتو وي فریم مون ورته دوکا وایو یو شیخ خلط ملشي ویو اخګار ایبل ویو شرکار ایبل دي تج تج لوی دایال مبا څنګه بیا پاتانه لګي دا که پایو کې مو واچي کې کنه نو بابا کې لړې نو پایو یوه ځان خاصیت ته وو بو جدا لګنه هپه ني پایو کې بیا لای پاتانه لګي ټول پایو اخګاري اوی وبا یا لکه پپایو کې چې ده نو پولیس اساس کې لړشي پولیس اساس کې نو کچالی دلې نه یو غطا پټه لګي کعد یې نه مثال پولیس اساس کې ا دای د دا دین پاجاما کې دا شراغلې دي لکه پولیس اساس کې چې په پایو کې راشي نو الحمدلله زما کابیر د پاغه وختونه چې کله ده د دنجلو فرې پاغه لار باندې روانې دي نو مونږ ته وې کدی درته قرآن په سر راښخو باندې به نه چې مسلمانانه لکه جو چا څوک چاله پای ور کای بل ور ته وای چې ګوره پدې کې پليتینا یا زهر دي پته نه لګي خو ګورې اسکایما نارو بي بهوس کی دایم هم دا وای نه یې خیر ده او ګور ور ته کنه د امام شهاب رحمت الله عليه چې فرمایي کنه چې د دین د دلیل غختل لا ځان لا کفر ده ولې کفر ده ته ولې د دنه دلیل واره چې دا څنګه دمو دینو بوثنه چې داو دینو بو تو کی داغه نه دلیل غختل دا ځان لا کفر ده دې مطلب خداشه چې ستا پدې کې شک نه چیر کې دې شواره کې کدي صحیح ځکه نو دیم کایل لیم چې دا نو یو تر چې جوټه مدې نبوت چې دین اوس بیا په دروغه کې څه شک دی د نبی علی سلام نورستوب ورشتونه راشي د روغ د ټونټر درنج نه خبر خیر زمو د علما ډیر د ځغونه وجوي چې خلکو ته خپرو پټو لګي نن تک چل کای نو دجال بچاتوي لشي هغه چاته ویل شي کرا حق باتل ار حقیقت او د باطل ار حقیقت ار پټکی او د حق ار حقیقت په ظاهر کې راولي او د نبلسي درو جنتم ويل شي د دج دجال د دجال څوغني د دجال ځاچې دینو په دې دوړو مانو کې راځي قاموس کې د دې معنی دا نه چې څوک دجال کایې غته به دجال ویل شي دجال برازي له قیامت نه وړان دی د قیامت نه وړان دی برازي او د تنبره کې د دې صالح السلام باندې یو نوم مشرک دی فقید ان پوو کای دغه مسیح د دجال په نوم باندې د دواله راځي څنګه م راځي مسیح چې د نو د اېسه عليه السلام نه پاره وړو باندې استعمال شوی لفظ دی او د دجال لپاره ومه استعمالیږي خدا لفظ شېنو فیاو باندې استعمالیږي د دجال سره زکه مقید ک چې مسیح الدجال ورته وایي یې عيسای السلام د پارا استمالیګ نو سره حضرت مسیح بويو عيسای السلام ته مسیح ولی وایي مو فشنین وایي عيسای السلام ته مسیح زکه وایي چې دم په پړون باندې پړون پستر کو باندې او یا پم په من وجود مان دا باندې لاس راخله نو الله تعالی ما جگ جوړګ جگ جوړ مش دای خمانه نوې معنی عمر غسيري بعد محدثین وای وای چې د پخ پکې نه کټانایت تلېنی د تلې دا د خپې دا تلې اونتی چې دنه ورغلی دا داسې دا وې نو پکې هموارای وځ خپې هموارو وا. نو پندې وایې باندې ورته ویلې شي هغه خوم پکې نو سو پکې نو هغه خوم پکې نو یو بل معنا یې راستدا ویلو ماو ممسوح په معنا باندې مسیح په معنای ممسوح د بالکل سپا سوترا پیداشو صفا سوترو صفا سوترا داشو چ ماشوم پیدائش نو د سره د مور د گیډې نه خامہ غندګی وی مې زرولم بای ماشوم د نور د گیډې نو سره راځي تاسو پوهیږئ پدې کې یو مسو کیساله سلام خو د مور د گیډې نه پیدا شوه د خپل اړو او دا د هغه چې د پاروي چې پلار یې ویني خامہ خبر سره دا وی صرف پدې سره مستثنا د محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چ پلاری او بیا تعالی دا اعلی حسن په بنا باندې او دا اعلی کمالات او صفات په بنا باندې دا سي پیدا کوله کسن چې محمد اسلام صفا پیدا شو یوې خامہ خامہ شوم سره داوي صفا استرا دا د مور د ګډه نې اسلام پیدا شو باندې نور معنی کې یو معنی اګه داوم دا چ دمه په الله واخ کی صلی الله علیه و سلم به سفر کو لزم کبی ډیره په سفر سرکته کوله او ته کوله او په ټول دنیا کې وګرځې دو او ګرځې د له او ا صلی الله علیه و پس مکه باندې چتلونو فاصله ورته الله تعالی را لاندوله مساحتنه دی ښه ځکه ورته مسیه ویل شي د جل د ولي مسیه ویل شي دېم اپټول ازمکه کې ګردی نو د دې د وجه د د یو مشابهت راشینو خلق په با پد باندې دوکښین دته بمسیح د دې وجه ویل شي مسیح د نجل چې دیمم پټول ازمکه کې وګردی دې ملعون تمزکه مسیح ویل شي یو ايدام د چر د سترګبا هغه با یو چې ویني نبی یو سترګبې بالکل چپاوی او ناشتبوی نو مخ به ممسوح وی خو چرې چنده او ایصال السلام د پاره راښینو بیا په هغه معنا خپل د درې پاره په دیمه معنا باندې خپل یې راخذم دا او امام چنده توا او ایصال السلام او دته فرق به پس سره کو میصال السلام بن مسیح الرحمان شي او د دجل چې وښینو مسیح الذلالهت والشيطان بشي مسیح الذلالهت والشيطان او یسعه السلام بمسیح الله ومسیح الرحمن شي دا به خفرک راشی با دی وای چې نه د دجال مسیح لفظ ذکرې چې په شکل وي خو موږ او الی یسعه السلام صفات و سره مشابهات ندي نو هغه معنی بناخلو دا معنی به وخلو نبی علیہ السلام فرمایل بل بدجال وی ودابه او بل بدابه وی دابه مدریم علامه وی دابۃ الارض گردیدون کی پزما کا باندے دابۃ الارض ورطولی وی دامه یو عجيب الخلقت او یو ناشنا حیوان وی حیوان زناور فکر کوي دامه کم ځای نه د دا دامت الارض بارکه محدثین فرمای چې دامه د حرم شریف نروزي او په حرم شریف کې الله دې مونږه تاسو ټول بوزي بار بار دې چې څوک تللی دې الله دې بوزي دا مینس کې به خانہ کبا واخلوا زمخول دا سره خیال را دي دې طرف ته حجر اسود دې نو دا طرف ته طاق برانډه دا کرا دا صفاش او اغه مرواشوا دا صفاش او اغه مرواشوا د کداء کې به د میاں زما نداراوزی د میاں زما ن ا زمندات خلک له چې کومه میلین احزرین د دینه د دینه بلکټي مروه طرف ته ویزه ک میلین احزرین شنی به اتای چې کومه اوس دی اوس ورته میلین احزرین وې دا له وګدا و کې تا شپه ده نه هنجری مې دونو د منډو په واجا ورته وای ا وداینه چې لک بند مروه طرف ته ورشنو دک دا, دا کی یو پل غونټلې دک نه وداراوزی د ودارا دینه راوزی و اخرنا لهم دابه من الارض کنه دا غله قرآن مجید کې د دې ذکر راغله دي علما وی وی چې د دې حیوان بس عجيب خلقته وی یو یو شیبه د بل نه جدا وی یو شیبه د یو حیوان سره وی بل شیبه د بل حیوان سره وی په بازی سيزونه به عجيبه عجيبه وي د یو بل نه په फरक وی جناور خټول غواړه نو د غواړ په شکل نه د خريخ په شکل نه د میخ په شکل نه دبي دې خپل شکل نه کړل دا, دا هر یو حیوان خپل خل ځان له لګه نور مخلوق شکلونه دي خو دا حیوان چې کوم د بتل ارض ده علما فرمای او چې دا په وګدوالیو باندې شپې ته غزوي شرعي شپې ته غز او اس نه شمه ویل چې دا نور بت نسوره جوړيږي شپې ته غز باندې وګدوالیو او اشخون عمل گس چې دنه 3 پورته کړه درې پورته دا نه دا شری گس چې دنه کم نه نو د وب شپه ته غزوا دا حیوان چې دبطل ارض نو دا به اوګدوي او شکل به څنګه وي دا مخینه نه لګندو واه مې چې کم مخوي د دې د مخ به دایمه نه د بند مخوي انسانانو په شان مخو دې انسان وبشانی خپیبه له خو وبشانی او وړانګ او غاړه به چیندن دابه له اس وبشانوي نه دا چې به وی چې انسان شکل به اوم یو خپی به اوم د انسان وبشانوي دا غړنګ به چیندن دابه دوخ وبشانوي دوخ دو دې تمنګ غړنګ وایو کنه راتو وینم دی وا جوړ تا غاړانګ او او لا کای به شي وینم دا به د اسوی دا اصل کای خولې او دا چې بويتي دو تاسو ته تاسو دا غي پریشان بوي وزیري او دا شاده یې ساجکماده داګه د وامی هیكونه كوناتيوي دا که بچوینه دا به خن، اوم دا دغه پشانوي دو اوسه او نخگران چوینه دا به د با بارا سنگا پشانوي او مخکینه خ په جیوی نو دا به دو شادوگی پشانوي دا به د صفا نو کو هي صفانا شنه کابی نو کابی معززمین د مشرق طرف ترازی صفا مشرق طرف دا ما خدا سه وه خلق من ته دا شخکاری نو مشرق ال تک ال کا د خانکاوې دی طرف ته دی دا صفا او مروه بداسي شي یو زلزلہ به شي نا صفا او د زناور بداغي په وجه زلزلې په وجه باندې د اسم کنه د صفا طرفنا راوږي دا چې یو ځناور به چې لکه ولار بد انسانانو پښان یو پلاسو کې مې د حضرت موسی عليه السلام والا همساوي او په بل لاس کې مې د سليمان عليه السلام اغه ګوتموي ګوتا کوم ان ګوټي چې دا غوا اغه بوي په یو نیپ لا بد اپتی داسره په زما کې ګنډیو څوک بدانه شیلاندې کولې خلک به وس کوي خدا بلاندې کولې نشي اودا به ګردي کای بسو چې ګردې نو هغه همڅه بور سره مې وغه ګوتمه بور سره مې نو ماشه پتی 24 بدي څوک بدي پسی رسید نه شي اسوک بلاندې کول نه شي چې چارجر تدینو په هر انسان به یو نخه لګي یو نخه نخمسي چې مسلمان او مؤمن وي نو هغه بعده حضرت موسی عليه السلام هغه همڅه ورډي بس علامه دې چې دا سړی مؤمن دی دا ن دا مؤمن خوي او چې د چا او بیا به ولي کې ول پټ با اندي باندې ول زړ زړ ولي کې چې دا مؤمن دی او چې کافر ویني نو د مسلمان له سلاما مهر دو انګوټه او د ګوتمی چې نه غو پيولګي هغه ما ټک توروي چې څنګه پداو لګي نو دا سړی به کافر ثابت شي او له د خپل باندې بولې کې کافر باندې ولا ما وای چې دا با نعم تولار چینه نه د بریز لاروزی د مهدی سه په زمانہ کې د ایصالې سلام په زمانہ کې او په اخیری وخت کې مسر د غفور وبو ان شاء الله نور بیا وو ان شاء الله علی سیدنا محمد وعلى اله وسلم لو او بیماران دعا کې ات کله له ټولو بیمارانو له صحت ورکي الله ټولو بیمارانو له صحت ورکي پره زاراندو دا کارول نه خلاص کی به کورون نه کورونا ورک سوکې مدرسې خانقاه شریف سره تعلق ساتي محبت ساتيو تاवून کې الله تعالی ټول په مال کې برکت واچوي الله د متقفين ټول ضرورت پوره کوي څومره طالبان دي متقفين دي الله تعالی د ریټول دparagraph د خزانو نصاب برابر کوي او دا اعتکاف احسن ترتیب سره اولنا ترخيره ورسولك يا بخير وعافيه سر يا الله اختتام دو رسولك ادم سر اختتام دو رسولك صلى الله عليه وسلم